عبداللہ ابن مبارک اغا عظیم شخصیت تے چه دا طریقتم یو لوی امام دا فقه لوی فقیه لوی محدث لیکن جهاد کی با دا طول نمخ کی ولارو دا غیو ملگره دا فضیل ابن عیاض اغا مکہ مکرمہ کی پا عبادت کی با مشغولو حلال مزدوری بے کولا او دا خانہ کعبی طواف او پاغ دے کے نوافلو تحجدو او پتلاوت کے بمشغولو یوزل عبداللہ ابن المبارک پا جہاد کے دے پا جہاد کی یو سڑی ورطبی دو خو خانہ کعبی تزم نوی زما دا خط زما ملگری فضیل ابن عیاست او رسوا اگا خط کی یو قصیدہ ورطلی کلی وا ورتویلیو یا عابد الحرمین لو ابصرتنا لعلمت انک فی العبادت تلعبو لویا قصیدہ دا او پا حرمینو کی عبادت کون کیا دماغ ملگریا اے فضیل ابن عیاض یا عابد الحرمین لو ابصرتنا کت دماغ لگا تماشو کی ماسرچکم مجاہدین پا میدان کارزار کی دی او دا الہ کلمت اللہ دا پارا جنگی گی کتا لگا دمگا نندارو تماشو کا لعلمت انکا فی العبادت تلعبو تا تو پتو لگی چھتا پا عبادت کی لو بکے دا مکی مکرمے او دا مدینی منوری اگا نورانی فیداغانی دمگا دا سر تاج لیکن عبداللہ ابن مبارک ورطوئی چھے لگ میدان کاردار تا خورا شکنا یاد جہاد سنگرم لگو گورا خبر یہی فضیل ابن عیاض سوکتے دائیو لوی ولی اللہ دے لوی ولی اللہ حارون الرشید حج تا وراغے او دا خانہ کعبی غلافینی ولی دے ملتظم کی خدای دې تاسو موږ ټول بار بار بوزي ملتزم چې او سړې ونی سي نو کډیر څنګه دلوي قاسی القلب هغه تم بی اختیار جڑا چې کوم نه راش هارون الرشید کوشش کوي لیکن جڑا ورته نه ورځي ډیر سات ولاړ دی او دعاګان غواړي او دا د ما سوتن نماز نه پس واقعدا وزیر تے ہوئی چھے دا خدا انصاف دارا چھا عالم تا میں بوزا چھا بزرگ تا میں بوزا زمان پڑھ چل شوے دا چھے ماں تا جڑا نرازی دا بادشاہانو دا دے زمانیم جرنیلانو بادشاہان دی دا غا زمانیم بادشاہانو دا خدا علماء دشمنان دی اگئی با دا علماء خدمت تا تل چھے چھا عالم تا میں بوزا اگر دے دل تا خواب در رزاق ابن حمام دے دلوی محدث تے فدولس جل کی المصنف لی عبدالرزاق چاپ شوے دے او دی مخی رضو کی تفسیرم چاپ شو دا دیر لوی سڑے دے لادو بادشاہ و وزیر دا عبدالرزاق دروازے اوڑا بولا اگد دن نا آواز ور کچھ من بالباب دا دروازہ سوک ڈبائی وزیر ورتوے عجب امیر المومنین امیر المومنین را غلل اغتا روزا یک دم عبدالرزاق ابن حمام رووتو حارون الرشید سرا ترغاڑا وتو مرحبای ورتوی وزیر تیوی دخده انصاف دارا امیر المومنین خودمگا ملمد زبادی گختم غیر بس اغا دخان کابی دا تواف نپس ملتظم کی ولادو بیراتوی چی ما چا عالم تبودا اغا ورتا دیری خبریو کی لیکن دا بادشاہ پڑھ کی رقت و نرمی پیدا نشوا او کافی اصرفائی ورطور کی وزیر توی چا بل عالم تم بوزا زما دزڑا سخوالے اغنن نرمی گخلے دے خیر کئی اللہ دے ما تا ہدایتو کی معلومی گی مانا سو گناہ شوی دے چی خانہ کامی تر اغلے مو رقت قلبی نشتا اغوی دی دل تا سفیان ابن عوینم یو لوی محدث و مفسر دے دے اغتا میں بوزا دا زمان دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا پائے عالم دے
سفیان ثوری، سفیان ابن عوینہ، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دادیو درج علماء دی دخشپی سہیستی رشیوی و سفیان ابن عوینہ تے دروازہ اوڑا بولا اغم ددن ناواز ورکو چی من بالباب دا دروازہ سوک ڈبائی وزیر ورتوی عجب امیر المومنین، امیر المومنین راغلے سفیان ابن عوینہ راغے او دا ہارون الرشید درجہ ورتا معلوم ہوا ترغاڑ ورتو مرحبا او بیا ورتوی چی زبا دی غختم وی بس اغم ورتو بلا خبریو کی لیکن اثر نشو اغتیم بلا اشرفی ورکی وزیر تیوی چا عالم ربانی تا مبودا چا مرد قلندر تا زخ پزان یریگم ریجی دلتے عالم دے فضیل ابن عیاض خواہ غڑیر غصانا کم دے می بس دنی مولیاتا مبودا چا کم غصانا کی دشپی کافی حصہ تیرا شوی دا فضیل ابن عیاض تا ورالو دروازے اوڑا بولا اگر برا پچت بانی پخبل عبادت کی مشغولو دی دروازہ دا بھائی اگر چی دا نفر نفارے گا سن آوازو کو من بالباب وزیر ورطوی عجب امیر المومنین، امیر المومنین راغلے دا اگر دعوت قبول کا ناغر برا ناوازو کو چی مالی ولی امیر المومنین زا امیر المومنین سکو دا ورطوی اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم اللہ تعالی حکم دے وزیرانم لم یبج وزیران نو چاگا جہاد او دہشت گردی کی فرق نشی کولے اگر افغانستان اسلامی حکومت اور اسلامی حکومت منی نا وزیران وزیرانو دا قرآن مجید آیت ورطا پیس کو اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم ہارون فضیل ابن عیاض ورطا جواب ورکی واللہ ما فرختو من اللہ و رسولہ دا خدا و دا رسول دا کارنا لا فارغ شو نیما وزیرم حیران شو وزیر ورطوی چه ومن دق باب کریم فتح سوک چه دا سخی دروازہ ڈبائی نو سخی ورطا دروازہ لرکی نو مجبورا فضیل ابن عیاض را کد شو او دروازہ ورطا لرکا او دیو دیوال سر ولار دیو دا خدا ذکر کئی پتور تیارے کی بادشاہ ورننا وتو او وزیرم نستاسو تجربہ دا چی پتور تیارے کی سڑے او کمری تا ورننا دینو لاس مخ کی دا سے لگئی چیرہ دا ما تندے یا سترگ سسر ٹکراو نچی نو بادشاہ دا سے لاس لگئی اور نو دا بادشاہ لاس دا فضیل ابن عیاض پلاسو بانے ہو لگی دل نو فضیل ابن عیاض ہوئی اللہ دا بادشاہ سلامت دا لاسونا خود در خمونم زیاد نرم دی کاش چی دا دوزخ پاور بانده نسوزی ده بادشاو مغده که بی اون شرح پریوتو او لکسنگ چی او سڑه گرد حلال کی او لطخ بیٹا کئی دا گسی چکم نرو حال پیراغه وجد پیراغه او چی حوش کراغه نوی ما تس نسیتو کنو دبورتا یو خبر کولا او بادشاو بانده بیو وجد راغه او جڑل بی سو سو زلے او جڑل او ٹو بنے اوال روال بادشاہ بھی ہوش پروتے او دا وزیر ورطای جی بس کا اس پہ رحمو کا اس پہ لگ رحمو کا دکا دا سی ٹو بنے اوال جی بادشاہ کی دخمش فضیل ابن عیاض ورطای دا بادشاہ ہارون رشید خسڑے دے کدے خنے ونو ماغون دے فقیر سڑی تا بنا رات لو خود تاسو وزیران دیر خطرناکی تاسو ورطوائی چه تو خو فرشتے تو خدا سی تو خدا سی قتاسو بادشاہانو تا پا منکر بانی تنبیح کولے چه دا خبر خنه دا نو دینا با غلطائی نکی دی خیر بادشاہ پا حوش کراغے او فضیل ابن عیاض ورطائی چه بادشاہ سلامت مل میں بستے ورشتا دما دیر وقت چه کم دنو آگا واغشتو بستے بادشاہ ورطے تا بانی قردیشتا لی ما بانی بلا قرده دا نو بادشاہ سر بلا اشرفی پاتی وی اگر طولی ور دمخی تکیخی وی دا طولی اشرفی اوچتی کا ما در سر خوکل نوس ما سر بد کے ما در سر خوکل ما در تا قرآن او حدیث بیان کو
دا پیسې تا په خپلې مزدورۍ ګټلې که د بیت المال لی ما ته د بیت المال پیسې ولې راکړې؟ بادشاه ته وی دی په مخه مخا بادشاه او وزیر راووتل او ده دروازه بنده که او بادشاه او وزیر دواړه حیران دي چې فضیل ابن عیاض خو واقعي او قلندر دی. هلته فضیل ابن عیاض ته خپله بیبي وایي، بیبي دا خبرې اورېدې. فضیل ابن عیاض ته وایي د خدای انصاف داره، په تا خو بلا قرضي دي، تا خو د بادشاه نه پیسې نه وې غوښتې، هغه خپله در کولی. فضیل ابن عیاض ورته وایي ما باندې د خدای قرضې دي، ما ته د بیت المال رقم اخیستل مناسب نو. خدای ورته هغه خو تا ته ډېره په مینه او محبت در کولې. بادشاه دا خبرې بار اوري، بادشاه هم ولاړ دی او وزیر هم ولاړ دی. ده بیا وزیر دروازه وډه بوله، یاره جیکه دا پیسې به موږ نه واخېستې. هغه وی اوس به د ښځې خبرې پسې اثر کړی چوکې را واخېسته وې، تاسو لا ولاړې زموږ خبرې اورئ. بادشاه مخکې او دی ورپسې. فضیل ابن عیاض ډېر لوی سړی دی، ډېر لوی دی، یو زمانه کې ډېر خطرناک بدماش و، ډېر خلک به تیارېدل. یو ځل یوه ښځه خوښه شوه، هغې ته وی چې دا ما ته راغی وی نه در کوي، نن شپه به درنه تختومه. نو د کور تمام خپلوان په جړا وو چې فضیل ابن عیاض به راځي او لوی ظلم به کېږي. فضیل ابن عیاض چې په پارسنګ ختو، نور ملګري هم ورسره وو. دلته کې په یوه کور کې یو حافظ د قرآن مجید تلاوت کولو او دا آیت وی الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله. آیت دغه سیده آیا هغه وخت نه دی قریب شوی چې ستاسو زړونه د الله تعالی د ذکر په مقابله کې نرم شي؟ بس دی آیت دغه پړه باندې داسې وکړو لکه گزار دغه شي، د هغه ځای نه راپرېوتو او چیغې کې چې یا رب قد آن ذاک الوقت، قد آن ذاک الوقت. په چغو چغو یې جړل او توبه یې وویسته او راغې مکې مکرمې ته. او یو لوی ولی الله ته جوړ شو، لوی ولی الله هارون الرشید غونې بادشاه. د هغه په وعد او نصیحت لګیا دی تړپاویږي. لیکن عبدالله ابن المبارک د جهاد د سنګر نه ورته خط لیکي او ورته وایي یا عابد الحرمین لو ابصرتنا لعلمت انك في العباده تلعب. یو زمانه لکه زمونږ یو ورور په اردو کې تاسو ته تقریر کړو، د معاویه په زمانه کې یو قیدی د هغه د بیزتۍ انتقام معاویه څنګه واخېستو. یوه ښځه مسلمانه د روم بادشاه جیل ته وغورځوله بېګناه. هغه ښځه څه کوي؟ هغې یو قیدي خلاصېدو د جیل نه نو یو خط یې ورته ورکو چې دا مسلمانانو ته ورسوه. خط یې لیکلی وو چې مسلمانانو، که بغداد ته قافله د تجارت ځي نو امیر المؤمنین ته دومره وایي چې یا امیر المؤمنین ان امراتا مسجونه فی سجون الروم تنادیک وهي تقول يا امير المؤمنين. بس دومره ورته وایي. قافله راله امیر المؤمنین ته بغداد ته، ورته وایي یا امیر المؤمنین یوې ښځې تا ته صرف دا ویلي دي چې زه په جیل کې یم، او هغه آواز کوي یا امیر المؤمنین. امیر المؤمنین تک سر شو او وزیر اعلی ته وایي اکتب. وزیر اعلی یکدم قلم او کاغذ راواغېستو، ورته وایي اکتب من امیر المؤمنین الى قلب الروم. دا خط امیر المؤمنین د طرف نه دی او د روم سپي ته دی، د روم بادشاه ته قلب و الى قلب الروم. ورته وایي حینما تستلم رسالتی هذی ارسل الی تلک الامراه المسجونه مکرمه ومحترمه. دا ما د خط په لیدو هغه ښځه چې تا جیل ته غورځولې ده په ډېر اعزاز او اکرام یې راولېږه. والا لارسلنك جندا اوله عندك واخره عندي. یو فوج درلیږم
رومبنې سپایي به ستا په دربار کې ولاړي، آخرنې سپایي به دلته کې ما سره ولاړي. بادشاہ ته خط رسی، رپندې پې راځي، ریشا به یې دغه ښځه په اس باندې سوړه کوي او تحایف او ادای ورته رولېږي. دې ته امیر المؤمنین ویل کېدی چې د اسلام په ناموس، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ناموس، د صحابه په ناموس بغیرت کې نو البته امیر المؤمنین. امیر المؤمنین ویږي ته چې هغه د غیرت مجسمه ای، هغه په خپل ځان اړنی، هغه خپل هر څه د الله تبارک و تعالی د پاره پیش کړي. نو زما وروڼو، ان شاء الله که موږ د قرآن پاک وعدو ته وګورو، ولا تهنوا ولا تحزنوا، ما کمزوري کېږئ او غم مه کوئ، وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، تاسو غالب یئ که تاسو کې ایمان ای. آج بھی ہو جو ابراہیم سے ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا. او که مرگ را دینو یا رب العالمین، زمین دا ٹولو دا شہادت مرگ نصیبہ کی، خپل دیدار او دا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت منصیبہ کی، دا رسول اللہ مبارک ادنا خادمانو کم گا ٹولو.